اوس موږ سره د ډیرایویټیو اف لاګریتمیک فنکشن سیکنډ پورشن دی چې y is equal to log of x to the base a. د دې نه مخکې لیکچر کې مونږه نیچرل لاګ اف x لاګریتم چې کله زموږ سره نیچرل لاګ اف x وو نو د هغه ډیرایویټیو مونږه کلکولیټ کو چې هغه له څه برابر وو. اوس مونږه د لاګ اف x to the base a سره پروسس کوو او د ویلو کلکولیټ کوو. اوس دې نه پس مونږه په x کې انکریمنٹ لګاو، x هم ریپلیس کو په x پلس ډل x باندې. زموږ سره د فنکشن ویلو په y اکسس باندې f of x پلس ډل x د y اکسس باندې دا پوینټ چې موږ کلکولیټ کوو نو دې موږ کلکولیټ کوو دا log of x plus del x to the base a. نو چونکه دا پوینټ ډل x چې دی نو دا معیار شوی دی د پوینټ x نه، نو چې په x اکسس کې چینج راځي نو په y اکسس کې به چینج راځي. دغه y اکسس کې چې کوم چینج راغی ډل y نو دی اصل کې دغه چینج معیار شو د y نه د x باندې چې د فنکشن کوم ویلو په y اکسس باندې راغلی ده نو د هغې ځای نه معیار شو نو د تعلق دی به دا چینج دا پوینټ چې دی نو دی به ډایرکټ معیار شي د پوینټ y نه. نو زموږ سره به دا پوینټ کلکولیټ شي y پلس ډل y. y plus y is equal to f of x plus del x is equal to log of x to x plus del x to the base a. was اصل کې موږ change in y ګورو نو del y will be equal to f of x plus del x minus y. نو دې لیکلی شم چې f of x plus del x minus y برابر دی د f of x. اوس د دې نه پس مونږه په د y کې چې کوم چینج راغلی دی دا د del x په وجه باندې راغلی یعنی del y with respect to del x. نو مونږه د په y کې د چینج with respect to په x کې د چینج ریشو ګورو نو مونږه دا اکویشن ډیوایډ کو په del x باندې. اوس د دې نه پس مونږه په د باندې لیمټ اپلای کو، لیمټ می دواړه طرف ته لیمټ اپلای لیمټ ایز del x ټو 0 دواړه طرف ته اپلای کو. اوس زموږ سره د ډیرایویټیو په نوټیشن کې راغی نو د دې نه پس مونږ اوس د فنکشن سره اکارډینګ ټو دیس کنډیشن پروسس کوو د لیمټ په دې فنکشن باندې به مونږ لیمټ اپلای کوو. مونږ هلته اوس وکته چې f of x plus del x ویلیو په د فنکشن چې کله مونږ دا ویلیو په y اکسس کلکولیټ کوو نو دی به کلکولیټ کوو د log of x plus del x to the base a نه ماینس f of x چې په y اکسس پوینټ ته دی کلکولیټ کوو نو دی به کلکولیټ کوو د چا نه د log of x to the base a نه as a whole divided by del x. که فرض که د دې فنکشن دا فنکشن چې مونږ ارینج کو په دې فارم کې که د لیمټ ایگزیست شو نو مونږ به د ډینوټ کو په ډي ډیوایډ بای ډي ایکس اف واي باندې. اوس چې کله مونږ د فنکشن ته لیمټ اپلای کو نو لیمټ به کار کوي په ډل ایکس باندې. نو چې د فنکشن ته اپلای شي نیومریټر ته به ځان اپلای شي ډینومریټر ته به ځان اپلای شي. چې د اپلای شي نو مونږ به د ریزلټ راکړي log of x plus 0 to the base a minus with respect to limiting value log of x to the base a constant دی ځکه چې لیمټ صرف په del x باندې کار کوي نو د ویلو به راشي log of x to the base a دا به راشي زموږ سره log of x to the base a divided by کله چې لیمټ ته اپلای شي نو د ریزلټ راکړي 0. نو اوس دا زموږ سره راغی log of x to the base a minus log of x to the base a. نو دا ریزلټ زموږ سره سره راځي this result is equal to 0 divided by 0 یعنی undeterminate form. یعنی دا ریزلټ مونږه فیصلې ته نه رسوي چې یاره د دې فنکشن لیمټ ایگزیست کیږي او که نه ایگزیست کیږي. نو اوس به مونږ د سره ریشنلایزیشن پروسس کوو او دی به مونږ داسې ایکویولنٹ فنکشن ته چینج کوو چې د هغه لیمټ مونږ ډیسایډ کو چې لیمټ ایگزیست کیږي که نه ایگزیست کیږي. نو اوس دلته کې مونږ یو فارموله اپلای کړه، هغه فارموله log of m minus log of n is equal to log of m divided by n. نو دا مونږ داسې یو اکویولنٹ فنکشن ته چینج کو چې دا مونږ د m په ځای واخیستو او دا x هم د n په ځای واخیستو. نو دلته چې اوس دوباره لیمټ اپلای کو نو مونږ چې کله نیومریټر ته به ځان اپلای شي ډینومریټر ته به ځان اپلای شي دلته چې اپلای شي نو log of x plus 0 divided by x divided by x is equal to 1 log of 1 to the base a is equal to
0 اور ډیل ایکس چې کله اپلای شي نو دنه به هم راشي 0 نو دوباره د زموږ سره د سره راځي undeterminate form دوباره زموږ سره د فنکشن ریزلټ سره راځي undeterminate form نو دا سمپلیفیکیشن انف نو اوس په دې کې موږ ته مزید نور کار پکار دی نو اوس د دې کې موږ چونکې د لاګ د پراپرټي مطابق چې لاګ اف m raised to the power n برابر دی n لاګ اف m دغه پراپرټي مطابق دا کویفیشنت د دې لوګریتمیک ویلو چې کومه د راغلي د پاور ته مونږه چینج کړه چې دا څه شو هغه دا پراپرټي مونږ دلته کې استعمال کړه او د لوګریتمیک ویلو مونږ چینج کړه دا برابر دی لیمټ when del x tend to 0 log of 1 plus del x divided by x raised to the power 1 divided by del x دا کویفیشنت چرته لاړو د پاور ته لاړو اوس دلته کې زموږ سره چونکې لیمټ د ډیل ایکس سره کار دی نو لاګ فنکشن ته بار پاتې کو او لیمټ ځان دی فنکشن ته ورسو چې زموږ سره کوم فنکشن دی د فنکشن ته لیمټ ځان ورسو اوس په دې مزید مونږ لګ ری ارینج کوو ک د برابر شو this is equal to اوس د مونږ مزید ری ارینج کوو نو دلته کې مونږه the 1 plus del x divided by x raised to power 1 where x is a whole power x divided by x واغستو زموږ سره د پاور دی 1 x په x تقسیم کوم بیا د 1 راځي موږ د اصل کې یو فارموله ته جوړو هغه فارموله دا و چې لیمټ of 1 plus x raised to the power 1 where x when x tend to 0 is equal to e دا خبره موږ دا فارموله موږ پروف کړی و نو دلته به زموږ سره کنډیشن د سټیسفای کوي چې 1 by پلس پوي دلته چې کوم کوانټیټي دا نو د ایز ا هول د دې کوانټیټي x ریسیپروکل با زموږ سره د پاور وي د دې ایز ا هول پاور به وي یعنی دا دوه چې موږ سره کو 1 راځي نو زما سره دا دوه کوانټیټي 1 ور x د x ریسیپروکل نه دا کنډیشن سټیسفای کوي x ته 1 ور x ریسیپروکل شو نو اوس ګوره دلته کې زموږ سره del x بټا x ته نو کپرس کې مونږه del x بټا x پاور خو دلته کې زموږ سره څه شری 1 ور x ته 1 ور del x ته نو د سره کینسل کیږي نو بیا ته سره راځي 1 ته نه راځي بلکې 1 ور x ته راځي د x د کینسلېدو لپاره بدلته مونږ په x کې ضرب ورکو او دلته به هم په x کې نو ځکه دلته مونږ x کې ضرب ورکو چې د سره کینسل شي د سره کینسل شي او د ریزلټ سره راځي 1 راځي نو دا x پر اول اوس مونږ دلته کې 1 ور x ته ضرورت همرا نشته نو چې کله مونږ د ری ارینج کو نو x دلته راغی log of limit when del x tend to 0 1 plus del x divided by x raised to 4 x divided by del x دا x دلته کې راغی اور log of a to the base log of this quantity to the base a نو دې زموږ سره برابر شو د یو خاص نو دې برابر شو د دې ریزلټ د یو خاص فارمولې ته دی جوړ شو اوس د دې نه پس موږ فارموله اپلای کوو نو د فارمولې مطابق this is equal to log of the limiting value برابر دی د e raised to the power 1 divided by x دا 1 divided by x دا پاور شو ځکه چې موږ سره فارموله و چې لیمټ of 1 plus x raised to power 1 over x when x tend to 0 is equal to e نو د دې کنډیشن ته جوړ شو د کنډیشن مطابق د ریزلټ راغی e اوس د لاګ د پراپرټي مطابق لاګ اپلای شوی په د باندې د پاور د 1 ور x په لاټ شي کویفیشنت ته log of e وتی راشي نو د دې دا چې موږ کوم فارموله کړې و هغه فارموله ونس اگین د بیا لیکم چې log of m raised to the power n برابر دی د n log of m د دې دا فارموله موږ د دې مخکې پروف کړی دا نو دا پراپرټي مطابق چې سره دی ارینج شو وس د دې نه پس زه بل فارموله دلته کې زموږ سره لګریتم چې هغه اپلای کوم هغه فارموله دا و چې log of m to the base n برابر دی د 1 divided by log of n to the base m دا فارموله موږ پروف کړی دا چې د ریسیپروکل د ډینومینیټر ته لاړ شي نو بیس په لوګریتمیک کوانټیټي ته لاړ شي او لوګریتمیک کوانټیټي په بیس ته لاړ شي دا خبره
دلته موږ د دې مخکې دا پروف کړو چې لاګریتمیک کوانټیټي به بیس ته لاړ شي او بیس په لاګریتمیک کوانټیټي ته لاړ شي. نو د هغې مطابق موږ چې د ډینومینیټر ته بوتلو نو زموږ سره لاګریتمیک کوانټیټي بیس ته لاړو او بیس لاګریتمیک کوانټیټي ته لاړو. اوس زموږ سره چونکې دا پراپرټي نیچرل لاګ چې کله زموږ سره بیس ای شي نیچرل کوانټیټي شي ای نو دغه لاګریتمیک کوانټیټي ته دغه لاګ ته ویل کېږي نیچرل لاګ. نو چونکې لاګ اف ا ټو د بیس ای از ایکوال ټو نیچرل لاګ اف ا او اوس دا دواړه به ضرب شي نو 1 divided by x natural log of a is the derivative of, hence our last result is d divided by dx of y बराबर हो the log of x to the base a. The result of the derivative of this function is equal to 1 divided by x natural log of a.